بسم الله الرحمن الرحیم موږ د جرمنی ژبې په لومړی لوست باندې پیل کوو او دلته تاسو یو سرخط ګورئ چې راوس اوستیم کاوس یعنی له ګډوډیو راوزئ دا چې خلک وایي جرمنی ژبه ډیره ستونزمنه ده دا به موږ وګورو چې کومه نوې اوډنه د دې ستونزو هوارۍ کولی شي که نه موږ لکه څنګه چې په تیر لوست کې ویل شوي وو د الف بی یا د ابیڅې نه پیل کوو الماني ژبه په ټوله کې شپږویشت توري لري خو اوازونه یې له شپږویشتو څخه ډیر دي دا به وروسته تاسو وګورئ واول پنځه اوازونه پنځه نښې دي چې ا ای او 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 خو دا واول پنځه د پنځلسو اوازونو دپاره کارول کیږي او دا به هم په وروسته کې سره وګورو لکه څنګه چې واول ډیر اړخونه لري همداسې په کانسونانټو یا اصلي اوازونو کې هم ستونزې شته دی او هغه به هم د درس او د لړۍ په د لاره کې په جریان کې به یې سره تر نظر تیر کړو ټول الماني توري همغه د انګلیسي یا لاتین شپږویشت توري دي چې په ویلو کې د هغې سره یو ډول نه دي بلکې توپیر لري او دا باید له همدې اوس څخه زده شي دا په سپین لیک چې لیکل شوي دي غټ توري دي او دا ورلاندې په سره خط لیک باندې دا واړه توري دي نو داسې ویل کیږي چې ا ب ث ث باید یاده شي د څ په رقم نه د سی په رقم د ا ډ ډ په المانۍ کې نشته دی د ده ا دا ای نه ویل کیږي د انګلیسي په شان ای ویل کیږي اف ګ دا ګ ویل کیږي نه جی ها اچ نه ویل کیږي بلکې ها ویل کیږي دا آی چې په انګلیسي کې دی ای ویل کیږي جی یوت ویل کیږي کا ال ام ان او پی کیو کو ویل کیږي ار اس تی تی هم هماغه تی ده چې تی نه ده بلکې تی ده او په الماني کې تی نه ویل کیږي او دا یو او ویل کیږي دا فاو دی د وی په ځای باندې باید فاو ویل شي دا وی ده دبلیو نه وایي دوی وی وایي او اکس اپسیلون زد اپسیلون هماغه د لاتین چې د ګریکن او د یونانی نه راخیستی دی دوی هم دا درې توري د لاتین نه راخیستي او زد زید نه ورته وایي بلکې زد ورته وایي دغه شپږویشت توري د الماني ژبې د اوازونو دپاره بسوالی نه کوي لکه د پښتو په شان دوی ستونزې هوارې کړې دي خو په ستونزو کې لا ستونزې شته دی موږ به وګورو چې ما یوه نوې لاره غوره کړې ده او دا د پښتنو هغو ځوانانو دپاره چې د وطن نه دلته راورک شوي دي له بده مرغه که کومک او مرسته ورسره وکړی شم او دوی دا زده کړی شي نو هغه ټول شیان باید په پام کې ونیول شي چې ث او ګ او ه او یوت دا نومونه کو او ف و او اپسیلون ست دا باید همداسې وویل شي نو د انګلیسي د هغو نومولو نه باید موږ تیر شو او په الماني ژبه باندې ونوموو اوس راځو موږ د یوې بلې برخې ته چې هغه واول دي او کانسونانټ او نور مسایل به بیا په بل لوست کې سره وڅېړو دا واول واول پنځه واول دي څنګه د پنځلسو اوازونو دپاره دا کارول کیږي اول ا په الت کې په سر کې ویل کیږي الت او ډیر اوږد هم نه دی ډیر لنډ هم نه دی او دا کالت هم
یو څو وګد دی مسه دغه چې ډبل تر نه روس تر شي ډبل کنسونانټ هغه واول لند ویل کیږي دا مسه ویل کیږي او دا دو عادی دا الف ویل کیږي هار نو دا ا د څو اوازونو د پاره نور هم راځي چې دلته زای نشته دی او هغه په نور کتابونو کې زده کړم دا ډول ای ای د څو اوازونو لپاره ان چې ا اواز ورکي او اواز ورکي او بیل اوازونه ته به وګوري چې ای دا یو د سره توپیر لري عین دلته لکه ا د سی ویل کیږي نوې دلته یو د فتونګ یا د وغه غي دی زاو دلته دغه ای په د ارنه مخ کې د ا او د ای تر منځ ادا کیږي زاو باون جوړول نو دغه ای هم ډیر اوازونه لري بیا ای می یو څه وګد ویل کیږي بیت لند ویل کیږي ځکه دوه ټی د ورپسې آیلې دلته د ای په ډول ویل کیږي بلای دلته هم د ای په ډول ویل کیږي دا ای آی او دا ای د یعنی بلای چې تاسو دا ولولې تاسو په خپل پویږي چې دا اواز د دینه خ سره توپیر لري بیا اودا یو څو وګد ویل کیږي هوف هوف کینو بن دا دلته لند ویل کیږي ځکه شاته ورپسې دوا کنسونانټ دی اوتو نون دی همداسي او یا او موت وګد ویل کیږي نوې لکه دلته چې وای دا یو دوغه غي دی اویلی دلته دا او غونته ویل کیږي او مخترز یا مغه دفتون دی او ای باندې اویل دغه اوازونه پنځه توري د پنځه لسو واو اوازونو د پاره کارول کیږي او په بلوس کې به هم منګو تاسو د اوازونو او نخو پاک لباندې خبرې سره وکړو خوخ او بریالي اوسئ.